بسم الله الرحمن الرحیم ګران کوتونکو دا وخت منګه د پیر خلا او د کغون ترمنځ چې کوم روډ دی هغه سره ولاړ یو زته سمه چې دا بالکل مین روډ دی کوم چې د شبقدر او د قبایلی ضلع مومن ترمنځ مهم تجارتي او کاروباري روډ ګڼل شي موږ چې په کوم ځای ولاړ یو دا تقریبا د پیر خلانا تقریبا کزو یم چې څو قدمه کې دی یعنی د نیم کیلومتر نه به هم په کومه فاصله باندې او دې ځای ته هم من خاص کر ویلې کېږي ملک کورونو سیمه ویلې کېږي خو د ملک کورونو بالکل په دې مین روډ د پاسه باندې دا وخت موږ ولاړ یو او دلته موږ تاسو ته ښایو چې دلته ستاسو دپاره خاص کر زموږ د قبایلي ضلع مومن د ولس دپاره د شبقدر او د پېښور د خلکو دپاره یو موږ سره ډېر ښکلی پلاټ موجود دی ډېره ښکلې دلته ځمکه موجوده ده چې هغه تاسو د کاروبار دپاره هم استعمالولی شئ او د اوسېدو دپاره هم استعمالولی شئ تاسو لږ د دغه لوکیشن در کومه چې کوم دغه لوکیشن دی چې د پیر قلعه مین چوک نه تقریبا د نیم کیلومیټر په فاصله باندې بالکل په دې مین روډ باندې کوم چې د قبایلي ضلع مومند او د شبقدر او پیر قلعه ترمنځ دی په دغه روډ باندې بالکل د پاسه دغه ځمکه راځل تاسو خیمه چې دا دغه ځمکې ته چې کومه دغه لار ده د دې لارې تقریبا دا تقریبا دیارلس فوټه لار ده او دلته دغه پلاټ ډېر په مناسب بیه باندې ستاسو لپاره موجود دی د ویډیو مقصد دغه دی چې هغه خلک کوم خلک چې په دغه کاروباري روډ باندې په دغه کاروباري ځای کې اوسېدل غواړي یا دلته څه قسمه کاروبار کول غواړي نو د هغوی دپاره ډېره ښکلې موقع ده چې ډېر په مناسب بیه باندې هغوی ته دلته ډېر ښکلی پلاټ میلاویدای شي د پلاټ والې سره نور معلومات هم در کوم ورسره ورسره چې کوم لوکیشن دی هغه هم تاسو ته خیمه نو موږ سره اوسئ لکه دا مین روډ دی دغه مین روډ نه دا لار را کوشوې ده د دا لار چې ده دغه پلاټ ته چې کومه دا لار ځي دا تقریبا دیارلس فوټه لار ده نو موږ خپل دې کتونکو ته کوم خلک چې په دې پلاټ په اخیستو کې دلچسپي لري هغوی ته د دې لوکیشن هم ښایو او ورسره ورسره دغه پلاټ اهمیت هم ورته ښایو چې دغه مین روډ دی که تاسو ګورئ بالکل د شبقدر د پیر قلعه او د کغون د قبایلي ضلع مومند ترمنځ ډېر کاروباري ډېر کاروباري او مصروف روډ دی دې نه علاوه که وګوري نو دلته د کاروبار دپاره او ورسره ورسره د اوسېدو دپاره موږ سره دغه پلاټ موجود دی راځئ چې دغه پلاټ هم وګورو دا وخت موږ په هغه پلاټ کې موجود یو چې کوم پلاټ موږ ذکر کوو چې دا پلاټ چې کومه دی د اخیستونکو دپاره دا وخت موجود دی زموږ شاته ګورې چې موږ کوم د روډ خبره کوله چې بالکل دا د دې مین روډ نه تقریبا په لږه فاصله کې دی د څو قدمو فاصله کې دی هغه تاسو ته دغه مین روډ ښکاري چې په دای باندې دغه ګاډي روان دي رابط خان سره خبرې کوو چې د پلاټ والې سره راله معلومات راکړي رابط خان راته ووایه چې دا څومره پلاټ دی او د دې پلاټ والې سره اخیستونکو ته څه ویل غواړئ پلاټ انشاءالله دا دو جرب دس مرلې پلاټ دی او انشاءالله دا ډېر اخم ځمکه دا ده چې ځکه په دې قطه کې مطلب ملکیت جایداد دی د دې انتقال شته د دې مطلب دا دی پټوار شته دی د دې ریکارډ شته دی او د دې مطلب دا دی ملکیت شته دی د رشاکوالو ملکیت دی او د دې انتقال هم شته دی د دې مطلب دا دی هر یو شی مطلب دا دی موجود دی په دې لیول سره مطلب دا دی چې دا د دې نورو نه لږه ګرانه مطلب شوې ده او کیږي لکه د دې ریکارډ صحیح دی حکومت پې قرضه ورکوي ټیکټرې پې روزي هر یو شی پې روزي نو د دې دپاره مطلب دا دی چې ما په دې کې پلاټینګ هم کړی دی چونې مونې مې ما چولې دي خو صرف لا بلاکونه مې نه دي خخ کړي چې دا بلاکونه خخ کمه زه دا پیغام دی خلکو لا خاص کر د خپلې ممننامې یا د شبقدر علمزو د ترکزو د خلکو له دا پیغام ورکول غواړم چې راشئ زه وګورئ
ویل آغا یو مثال پیش کیگی ویل و راشا وسا کا بیا واخلا تاسو راشا یو گو رای دزی لوکیشنو گو رای ویزت وکای بیا با تاسو تا مخبلا پتاو لگی چیرا مطلب دا دی دا پلات او یا دا روڈ یا دا قطع سمر مسروب ترین قطع دا او سمر مطلب دا دی مخبوس قطع دا سمر مطلب دا دی پاری یو لیول سرا مطلب دا دی دا مخبوس قطع دا جی سنگا چی رابط خان ویلی دا ریکارڈ والی سرا دا دیزمکی دا انتقال والی سرا اگا طول ریکارڈ با خستون کو تا ورکو لکی گی نو داغا پلار دے منگا تا سو خود چی داغا شب قدر او دا یک اغون قبائلی زیل مومن ترمیانزا بلکل داغا مین روڈ دے ملوک کور نسیم دا او بلکل دیر خکولی لوکیشن کے پلار دے دا کاروباری حضراتو دا پارم او دا اسیدون کو دا پارم چکم داغا پلار دے نو انتہائی دلتا چکم نرخون دی داغا نرخون پا زیبانی با دا پلار انشاءاللہ تاستا دیر پا مناسب قیمتون بانی ترلا سکی گی دا داغا ویڈیو والی سر از دوی مچی دا پلار اخستون کی چسوم رہم دی اگوی که دا دی اخستو کی دلچسپی لری نو پا ویڈیو بانی منگا دا ٹیلیفون نمبر ورکڑے دی پا داغا ٹیلیفون نمبر دی منگا سر رابطہ اساتی موسیقی